ورونو اوس به د هغو کسانو سره یو څه خبرې وکم کم چې د لمنځو په ادا کولو کې غفلت او کاهلي کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. اے د الله جل جلاله بنده، ته فکر وکړه او ته در په یاد کړه چې ته به یوه ورځ د الله عز وجل په حضور کې د دې دپاره ودرېږې چې د هغه خیر او شر حساب ورکې کم چې تا په دې دنیا کې د هغو عمل کړی دی او تا تر خپل ځان د مخه لیږلي دي، او ستا په لاس کې به ستا هغه عملنامه وي چې نه کوچنی او نه لوی شی بې لیکلو او بې حسابه پرې ایښی وي. خو اول هغه شی چې د حساب په وخت کې تر ټولو د مخه د بنده سره د هغه حساب کیږي هغه لمونځ دی. که د بنده د لمانځه حساب صحیح او سالم سو، پاته د ټولو اعمالو حساب یې صحیح او سالمیږي. او که د یو بنده د لمانځه حساب معاذ الله فاسد او خراب سو، پاته د نورو اعمالو حساب هم فاسد او خرابیږي. نو مسلمان اورور د خپل مانځه پر ادا کولو حریص اوسه، تر هر څه د مخه او تر هر شي زیات د لمانځه د صحیح ادا کولو غم خوره. د مخه تر دې چې حساب در سره وسی د ځان سره حساب وکړه. ورونو هر هغه څوک چې په لمانځه کې ټمبلي او کاهلي کوي هغه ته الله عز وجل په 15 شیانو سره عذاب او عقاب ورکوي، چې دغه 15 عذابو او عقوبتو څخه 6 عقوبت په دې دنیا کې دي، او 3 عقوبت د مرګ په وخت کې دي، او 3 عقوبت په قبر کې دي، او 3 عذاب یې د قیامت په ورځ کې دي. هغه 6 عقوبت چې په دې دنیا کې ورسیږي په داسې ډول سره دي. اول، الله عز وجل د بې لمانځه د عمر څخه برکت استکوي، عمر یې بې برکته او بې خونده وي. دوهم، الله عز وجل د بې لمانځه د مخ څخه د صالحینو نور استکوي، مخ یې د هغه صالحه مسلمانانو د مخ پر قسم نور نه لري. دریم، د الله عز وجل د طرفه و بې لمانځه ته د نور اعمالو اجر او ثواب نور کول کیږي. څلورم، د بې لمانځه دعا و آسمان ته نه پورته کیږي، یعنی د بې لمانځه دعا نه قبلیږي. پنځم، بې لمانځه د خلقو نه خوښیږي، خلق یې خوښ نه لري، یعنی په دې دنیا کې د خلقو بد ځینې راځي. شپږم، د صالح خلقو په دعا کې برخه نه لري، یعنی کم ښه خلق چې عامو مسلمانانو ته د خیر دعا کوي بې لمانځه د هغو د دعاو څخه وتلی دي. او هغه 3 عذاب یا عقوبت چې د مرګ په وخت کې و بې لمانځه ته ورسیږي هغه داسې دي. اول، بې لمانځه په خوار او ذلیله مرګ سره مري. دوهم، بې لمانځه وږی مري، یعنی که څه هم د ډیر خواړه خوړلي او موړ وي خو د مرګ په وخت کې ډیر شدید وږی وي. دریم، بې لمانځه تږی مري، حتی که د دنیا د دریابو اوبه په وچښل سي د ده هغه شدیده تنده نه په ماتیږي. او هغه 3 عذاب یا عقوبت چې بې لمانځه ته په قبر کې ورپېښیږي هغه داسې دي. اول، الله عز وجل قبر پر ده داسې تنگ کې او داسې کښېکاږي چې د بې لمانځه پشتۍ یو تر بله سره تیرې سي. دوهم، الله عز وجل د بې لمانځه په قبر کې د اور سکروټې ورته بلې کړي. دریم، الله عز وجل د بې لمانځه په قبر کې پر ده یو مار مسلط کړي چې شجاع الاقرع ورته ویل کیږي. دغه مار یې د سهار د لمانځه د پرېښولو په خاطر د سهار څخه تر ماپښینه وهي، او د ماپښین د لمانځه د پرېښولو په خاطر یې د ماپښین څخه تر مازدیګر پورې وهي. دغه رنګه د هر لمانځه د پرېښولو په خاطر یې د هغه لمانځه د وخت څخه د هغه بل لمانځه تر وخته پورې وهي، او هر وار چې ووهي دغه بې لمانځه او یا ذراعه په مځکه ننباسي. او هغه 3 عذاب یا عقوبت چې د قیامت په ورځ بې لمانځه ته ورکول کیږي داسې دي. اول، الله عز وجل پر بې لمانځه داسې څوک مقرره کړي چې دغه بې لمانځه د دوزخ و اور ته پوړ مخې کشوي. دوهم، الله عز وجل و بې لمانځه ته د داسې قهر او غضب په سترګه ګوري چې د بې لمانځه د مخ غوښې تویسي. دریم، د بې لمانځه سره سخت حساب کیږي او د الله عز وجل د طرفه امر وسی چې اور ته بوزي. سبحان الله، اور څونه بد او د سخت عذاب ځای دی. د دغه خاتمه څخه په الله جل جلاله سره پناه غواړو.
رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که چا د سهار مونږ پرېښاوه په مخ کې نور نسته، که چا د ماپښین مونږ پرېښاوه په رزق کې برکت نسته، که چا د مازدیګر مونږ پرېښاوه په بدن کې قوت نسته، که چا د ماښام مونږ پرېښاوه په اولاد کې خیر او ثمره نسته، او که چا د ماخستن مونږ پرېښاوه په خوب کې راحت نسته.